نو که تاسو ځان ته هر څوره غیر سیاسي ووایئ، دا ستاسو مسله ده او دا ستاسو اختیار دی، خو چې تر څو پورې ځان ته پښتانه نه ویلي پښتانه که نه، نو نه خلاصېږئ او نه خلاصېږو. نو راځئ چې په جار کې مولا دیم چې پښتون شي پښتون، چې کم یاد یم چې پښتون شي، که سیاسي کارکن دیم چې پښتون شي، که سندرغاړی دی چې هم پښتون شي، که اداکار دی او که فنکار دی چې هم پښتون شي، او که د مدرسې ممبر دیم چې پښتون شي، قسم په خدای که د دې پلار زمونږ مقابله وکړه، خو مونږ ورته ځان غیر سیاسي کړی.